د چینایي ژبې او کلچر په اړه تعلیمي ادارې یا کنفیوشس انسټیټیوټس په لاتینی امریکا کې اوس د تجارت، کاروبار او قرضونو علاوه په کالجونو کې یو شمیر نور پروګرامونه هم لري. بیجنګ دا پروګرامونه په کال 2004 کې شروع کړي وو چې طالب علمان پکې د ماندرین ژبه، کومه چې په چین کې ویلې کېږي، زده کړي او د چین په کلچر ځان پوه کړي او بیا د چین په تعلیمي وظیفو هلته لاړ شي. په لاتینی امریکا کې دغه سې کنفیوشس انسټیټیوټ لومړی په کال 2018 کې په مکسیکو کې شروع شو، چې بیا د ټولې سیمې په درشتو ملکونو کې خواره شو. څېړونکي وایي د دې مقصد د چین اثر زیاتېدل دي. جیک گیلسټریپ د کنفیوشس انسټیټیوټ لیکوال دی. چین غواړي چې په لاتین امریکا کې د مستقبل مشران پیدا کړي، کاروباري مشران، سیاسي مشران او سفارتکاران، څوک چې د چین په کلچر پوه لري او څوک چې نړۍ ته د چین په سترګه کتلای سي. د ایکوادور په کویټو ښار کې د سان فرانسیسکو یونیورسيټي کې هم دغه سې یوه اداره ده، چرته چې اکثره طالب علمان وای دوی د چین د مالی مرستو له کبله دغلته سبقونه ویلو فیصله کړې ده. انتونی تروجیلو د کنفیوشس انسټیټیوټ طالب علم دی. زه په انټرنیشنل ریلیشنز یا په نړیوالو اړیکو کې کار کول غواړم او زه پوهیم چې د دې ادارې له کبله به زه په چین کې په اسانۍ سره خپله ډیګري پوره کړم. په کال 2010 کې د کنفیوشس انسټیټیوټ په پرانستلو سره د سان فرانسیسکو یونیورسيټي په دغه څانګه کې د طالب علمانو شمیره د سلویختونه 300 ته ورسیده. دانیالا جیمینیز د کنفیوشس انسټیټیوټ طالب علم ده. د لاتینی طالب علمانو په هیڅ مونږه په بهر ملکونو کې د نوکرو په لټون یو. د لاتینی امریکای ځینې تعلیم پوهان د چینایي ادارو لخوا په تعلیمي ازادۍ پریوتی اثراتو باندې اندېښمن دي. پارسیفال دی سولا د بیلو فاونډیشن ډایرکټر دی. په لاتین امریکا کې د چین په سرکاري مرستو کامیاب شوي پروفیسران به په چین تنقید نه کوي او داسې به د چین نړیوال شهرت ته ګټه رسیږي. د امریکې خارجه وزارت هم د چین دغه ادارې د کمیونست ګوند یوه داسې هڅه ګڼي چې غواړي په نړۍ کې د تعلیمي ادارو ازادي متاثره کړي، خو په واشنگټن کې د چین سفارتخانې دغه تورونه رد کړي او ویلي دي د چین دغه ادارې د امریکایي یونیورسيټیانو په قوانینو په سختۍ سره عمل کوي. ځینې لاتینی امریکایي تعلیم پوهان هم د چین د دغه دریز ملاتړ کوي. نوبرټو کونسانی په ارجنټینا کې د کنفیوشس انسټیټیوټ ډایرکټر دی. استادان ډیر محتاط دي، دلته د سیاسي اقتصاد کلاسونه نسته، صرف د ژبې په اړه درسونه ورکول کیږي. د بشري حقوقو په څیر ځینې ډلې په کنفیوشس ادارو تنقید کوي چې ګنې په دغه ادارو کې په تایوان او بشري حقوقو په څیر د چین د حکومت په اړه په نازکو موضوعاتو باندې په کلاسونو کې خبرې نه کیږي. څېړونکي وایي د دې مقصد د چین یو پاک عکس نړۍ ته ښکاره کول دي. اډم ریټسلاف د لاتینی امریکای تعلیمي ماهر دی. In the case of the Confucius اداره اکثر د تصویر یو اړخ ښکار کوي، دوی د چین یو خاص تصویر شي چې لکنخه د پاک وي. هر څه که د چین د کنفیوشس ادارو په اړه نظرونه بدل بدل دي، خو رپورټونه وایي دغه ادارې په لاتینی امریکا او نوره نړۍ کې ډېرې پتوندۍ سره خوريږي. بختور شاه، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگټن ډی سی.